د اسیا د پانی مینوالو ستړي مشي ورځ مو په خیر او زه پوهیږم چې په څومره ولولو سره په څومره خوشحالۍ سره به مو خپله ورځ پیل کړې وي. که زما مری ناسته وي تاسې هم بخښنه راته وکړئ. تر هر څه دمخه تاسې ټولو ته مبارکي وایم د افغانستان لپاره، د افغانستان د کرکټ لپاره، موږ او تاسې ټولو لپاره تاریخي ورځ، د خوښۍ ورځ، داسې ورځ چې شاید ارمان مو، داسې ورځ چې شاید خوب مو یې لیدلی وي. تر وروستیو شیبو هم موږ فکر نه کاوه چې دا ارمان، دا خوب به پوره شي، لیکن هغه ورځ نن راغلله. افغانستان اوس د نړۍ تقریبا ټولې پخوانۍ اتلې لوبډلې ماتې کړې دي، یوازې یوه پاتې ده او هغه د هند لوبډله ده. په خبري کانفرنس کې مې له راشد خان نه پوښتنه وکړه چې د هند وار کله راځي. راشد خان راته وخندل، وی ویل چې ډیره لرې نه ده، کیدای شي په همدې نړیوال جام کې د دا ارمان هم پوره شي. خدای دې وکړي چې د افغانانو او د راشد خان دغه ارمان په دې نړیوال جام کې پوره شي. په هر حال لوبه تاسې هم ولیدله، زه د ویلو دپاره ډیر څه نه لرم. د شننې په توګه تاسې کیدای شي پر تلویزیون د هغه کم شمېر افغانانو احساسات او خوښي او د دوی چغې، د دوی هغه جذبه او ولوله لیدلې وي. که څه هم په شمېر کم و، خو په دې کې هیڅ شک نشته چې جذبه یې، روحیه یې، خوشحالي یې بالکل بېساري وه. او په وروستیو شېبو کې خو په ټول لوبغالي کې داسې یو حال و چې هغه څوک چې د آسټرالیا نه و، هغه نور ټول د افغانستان مینوال شوي وو. له راشد خان نه مې پوښتنه وکړه چې د ده دپاره، د افغانستان لپاره څومره لویه ورځ ده. ده هماغه ځواب راکړه چې بې له شکه چې د افغانستان لپاره تاریخي ورځ ده، د کرکټ د مینوالو لپاره. دی په دې باور و چې دا به یوه برخلیک بدلوونکې شیبه وي د افغانستان د کرکټ لپاره، ځکه چې ورو ورو افغانستان داسې یو پړاو ته رسیږي چې نور نو د ویرې خبره، د فشار خبره، پر ځان د نه باور خبره مطرح نه ده، او طبعاً چې پرمختګ به کوي. افغانستان له دې بریا سره ځان په داسې یو حالت کې اچولی، په داسې یو پوزیشن کې چې اوس یې تقریبا برخلیک په خپل لاس کې دی. آسټرالیا که هند ته ماته هم ورکوي، افغانستان که په لوی توپیر سره، په ښه رن ریټ سره له بنګلادیش لوبه ګټي، پوره چانس لري افغانستان چې نیمه پای لوبې یا سیمی فاینل ته وځي. موږ به د افغانستان او د بنګلادیش لوبې لپاره هم همدلته په سینټ وینسن کینګسټاون کې یو. راتلونکې لوبه هم په همدې لوبغالي کې، په آرنس ویل کې ده. د هغې لوبې وروستي جزئیات به هم درته درکوو، د لوبې په ورځ به دلته یو او کوشش کوو چې اوس او سبا ورځ د ځینو افغان لوبډلې مینوالو هغه غبرګونونه او د هغوی نظر، د هغوی احساسات هم درسره شریک کړو، ځینې کلیپونه ورنه واخلو. تاسو ټولو ته یو ځل بیا هم مبارکي وایم، ښه ورځ ولرئ. او موږ باید لاړ شو، ویده شو، ځکه چې ډېر ستړي یو. نو د افغانستان د لا ډېرو بریاو په هیله، د دا ډول لا ډېرو تاریخي ورځو په هیله خوشحاله اوسئ.